خاتم ترجمی سرا چین نازم قرآن دے خاتم ترجمی سرا چین نازم قرآن دے و مسلمانانو د اللہ شوے احسان دے و مسلمانانو د اللہ شوے احسان دے خاتم ترجمی سرا چین نازم قرآن دے خاتم ترجمی سرا چین نازم قرآن دے و مسلمانانو د اللہ شوے احسان دے و مسلمانانو د اللہ شوے احسان دے ستا سودا غکڑن پا والله چې دستا یالو دی زیره نړۍ ته باور وکړه گوا یالو دی زیره نړۍ ته باور وکړه گوا یالو دی تاسو نه غلو راضی شوه پاک سبحان دې تاسو نه غلو راضی شوه پاک سبحان دې خاتم ترجمه سرا چین نازم قرآن دے خاتم ترجمی سرا چین نازم قرآن دے و مسلمانانو د اللہ شوے احسان دے و مسلمانانو د اللہ شوے احسان دے زی قرآن تاکی نترینا بلخ خادی نشتا توجون کنا چلکو ترینا بلا خوشالی نشتا توجون کنا چلکو ترینا بلا خوشالی نشتا دا حقا کتاب دے چیز مونگا پری ایمان دے دا حقا کتاب دے چیز مونگا پری ایمان دے خاتم ترجمی سرا چین نازم قرآن دے خاتم ترجمی سرا چین نازم قرآن دے و مسلمانانو د اللہ شوے احسان دے و مسلمانانو د اللہ شوے احسان دے څوک چې دا قرآن په فضیلت باندې پوه شوی دی هغه په نړۍ کې خپل عزت باندې پوه شوی دی هر د قرآن په نور عالم کې اوچت شان دی خاتم ترجمی سرا چین نازم قرآن دی و مسلمانانو د الله شوی احسان دی و مسلمانانو د الله شوی احسان دی دا سی پریگا و ملگرو زرود والبی تابیا ما دا سی پریگا و ملگرو زرود والبی تابیا ما وقت الپا تیڑا نازد دی خکولی کی تابیا ما وقت الپا تیڑا نازد دی خکولی کی تابیا ما دا زکا چی دا دلوی اللہ مونتا فرمان دے دا زکا چی دا دلوی اللہ مونتا فرمان دے خاتم ترجمی سرا چین نازم قرآن دے خاتم ترجمی سرا چین نازم قرآن دے و مسلمانانو د اللہ شوے احسان دے و مسلمانانو د اللہ شوے احسان دے